بسم الله الرحمن الرحيم. د عضوي تيزابونو د ريدکشن تعاملنا د عضوي تيزابونو ارجاع. عضوي تيزابونه مشکله دي ډېر ستونزمن دي چې مونږ یې د دې کتلستي هایدروجنیشن وکړو یا سوډیم مالکولو سره یوځای کړو ته د ارجاع وکړو. خو که مونږ لیتیم المونیم هایډرایډ سره ټریټ کړو یوځای کړو آر سی او او ایچ او د دې ریکشن مونږ د لیتیم المونیم هایډرایډ سره وکړو نو بیا مونږ کولی شو چې مونږ د دې ارجاع وکړو. او ارجاع مونږ سره چې د صورت چې نیسي هغه لومړني الکولو ته نو آر سی ایچ دوا او ایچ پلس المونیم کلورائیډ پلس لیتیم کلورائیډ او پلس سلور مانیکیول او پچې دی دا مونږ سره تولیدیږي. خو د دې ریکشن څه اهمیت نشته. ولې؟ ځکه الکول مونږ سره د عضوي تیزابونو په پرتله زیات دي. عام مارکیټ کې الکول ډېر پیدا کیږي په نسبت د تیزابو، صحیح ده؟ خو که مونږ چېرته اوږد زنځیر لرونکي الکولونه لاسته راوړو نو د هغې دپاره به یو ښه میتود دی. مثلا د شحمونه غواړو چې مونږ الکول جوړ کړو، صحیح ده؟ نو بیا دا ریکشن چې دی دا بې ګټور دی. مثال په توګه که مونږ مثلا اسیتیک اسید دی، د دې ریکشن زه د لیتیم المونیم هایډرایډ سره وکړم. لیتیم المونیم هایډرایډ جنرل ال ایچ باندې ښې و، لیتیم المونیم هایډرایډ نو ما سره به راشي ایتایل الکول، صحیح ده؟ اوبه به دې نه ازادې شي.